اوس جنت کې زما ایزانو د نیکانو خلقو لپاره روجهدارو لپاره چې څوک روجه نیسي هغه نیک ته د دې لپاره خدای جنت کې څه تیار کړی دي. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى أعددت لعبادي الصالحون ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر اقرؤوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين رواه البخاري ومسلم. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی چې الله فرمائی حدیث قدسی ده حدیث قدسی هغه توای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدای نه روایت نقل کوي کنه فرمائی چې الله فرمائی اعددت لعبادی الصالحون الله وای ما خپل نیکانو بندگانو ته روجهدارو ته فرهیزګارو ته جنت کې داسې نعمتونه تیار کړي دي چې ما لا عین رأت د چا سترګو هغه نعمتونه چرته لیدلي نه دي ولا اذن سمعت نه د چا غوږونو دغه نعمتونو باره کې څه اورېدلي دي ولا خطر على قلب بشر نه د چا انسان د چا پیری لکه چرته دغه نعمتونو تصور راغلی ده ځکه هغه نعمتونه د جنت چې دي هغه د انسان د تصور نه بره دي کنه انسان تصور کې راتلای نشي کنه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې که تاسو غواړئ نو د قرآن د آیات کریمه تلاوت کړئ کنه فقرؤوا ان شئتم فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون. الله و یو نفس تفتن لگی یو فریزگار مسلمان تفتن لگی کنا دغ نعمتنو بارکی کنا ما اخفی لهم من قرة اعین چغه داسې نعمتونه پټ ما ورته تیار کړي ساتلې دي چې کله وګوري سترګې به په یخې شي کنه دا نعمتونه دغه نیکو اعمالو بدله ده کنه دغه روجې وغیرې بدله ده چې دنیا کې به دوی دا نیک اعمال کړو.